blender blender juicer kettle kettle ترموز salad spinner salad spinner د سلطې ماشین fire extinguisher fire extinguisher اوروژونکي ماشین bucket bucket سطل teapot teapot چاینک saucer pan saucer pan ارکاره scale scale تله scale scale تله spoon spoon کاشوغه fork fork غاښ لرونکي کاشوغه frying pan frying pan ارکاره bowl bowl ژوره کاسه plate plate پلیت یا نالبکی cleaver cleaver پتنوس بخنې سره cleaver توکه cleaver توکه knife knife کاشوغه knife چاړو یا چاقو rolling pin rolling pin د اوړو هوارولو لرګی strainer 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 نینوونکی یا جال baking tray baking tray پتنوس jug jug jig milk milk شیده bread bread ډوډۍ وچه مړۍ sugar sugar بوره oil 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 غوړي oil غوړي د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځایه پورې وهیله ده چې اوس مو ترې زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په کمه موده کې او په اسانه پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به هره ورځ چې موږ ویډیو اپلوډ کوو تاسو ته به په خپل ټایم دررسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.